ته فنکار د سیاست یې او منار د جمهوریت یې ته غوښتونکی د خپلواکیت یې تاقدار د حمایت یې ته د حق د سیاست لوړ یې نشان ته د حق د سیاست لوړ یې نشان یې د ظلم او د جبر خلاف اعلان چې پر حق باندې ولاړ دا ستا ایمان سهازمه رهنما دی عثمان خان هر مظلوم ته تا ورکړی د انصاف هر مظلوم ته تا ورکړی د انصاف پر میدان کوم نن دغه اعتراف رسیدلی ستا شهرت دی پر اطراف نسته ستا په شخصیت کې از خلاف په ګاندي باندې که ویاړ کړي هندوستان په ګاندي باندې که ویاړ کړي هندوستان اسې فخر کړي په تا پښتونستان تل به ژوندی تل به کامران وي عثمان خان دا دعا او دا فریاد د سمزور خان.